د اقتصادي چارو لپاره د امریکا مشهور خبری رسنۍ بلومبرګ په خپل ريپورت کې وای د طالبانو تر واک لاندې افغانستان باندې د بنډيزونو پرتا د افغاني بیا په با تیرو دریمیاشت کې لوړ شوهي دا, دا افغاني د لوړې بي دري دلیلونه خو دلې کیږي لمړی په میلیارډونو ډالر عمرسي افغانستان ته روان دي دویم گاونډي هوا دونو سرت تجارت زیات شوهي دي او د ریم دې د طالبانو ځینګامونه لکه د بهرنو آثارو پر استعمال محدودتونه او له هیواد د ډالر د کاچاک مخنیوي خو افغانې به هم د حاصل وړه پاتې شي the policy choices that they made so far د اقتصاد پالیسی انتخابونه چې طالبان تر اوسه کړې دي عملی ګامونه ندي هغه څه چې زګورم دا ډېر دوام ونه کړی په اصل کې دا څه نشي کېدای او د ډالرو انتقال بوي او له هوادبه د سرمایي پرواز وي افغان ولسمه د سرمایي د استلو لاره عمومي او د ډالرو وطل بپیل شي د پیسو نړیواله اداره IMF د تیر سو میاشتو واي چې په نړی کې د امریکای ډالرو په ارزخ کې پر لپسه زیاتواله د نورو هیوادونو د اسا روبۍ کمی کړې دي خو د بلومبرګ موندنی خای چې په تیرو دریمیاشتو کې د کولمبیا او سریلانکا نه رستا افغانستان دریم هیواد ته چې افغانۍ لوړه شوې ده او په تیرو ټول سو میاشتو کې بیا 16 سلنه زیاته شوې ده when well, the fact the mattress is not a good economy haqiqatan da che da heqiqat nadai yawaz de le para che da afghani aw arzacht luward shahid manana ladai da taliban hukumat yow intikhab kray aw intikhabi da che dui da dollaro ratolawulo ta ijaza awarkawi nadache masrafi kridzakache dui gwaadi da har dawal ehtimali bandis pawand zan khondi kridi no pasiyasi lahaz dui sam rawandi kho pa iqtisadi lahaz gharat karawi نو د جدي اقتصادي پایلو له عمله دا تګلره ترډيره پات کې دي نشي د افغانې پبې کې د لوړوالي یولوي الت هغه بشري مرستي دي چې د پیسو يا ډالر په شکل کې کیږي خو د ملګرو ملتونو د خوڑو نړيوالې ادارې د تیری میاش پر سر کې ویلي وو چې په کومکونو کې د کمي له عمله با د اکتوبر د میاش تنه بمرستي کمیږي او یوازې 3 میلیونو خلکو سره بمرستي کولای شي که دولت هر څومره از مرای سي هر څومره خګنه وکي دلته د نن افکور دننه او عواید هم ډیر سي اقتصاد هم بهبوط پیدا کی همکته بندي لاس او خې درتړلي په نړیوال بازار کې ته موجود نه وي په سیمهیزه ریجنل اکونومیک ته موجود ونه وسي او راکړ ورکړ دی ورنه لري او اقتصادي انکشاف ونه لري چې تا وصول کې نړی سره د منفی اثرات په بیا هم ځما په نظر پاتوي د غونډیاو نصره سوداګرې او بیاپتیره پاکستان د د سکرو صادراتو زیاتو مالیو او ګمرکونو هم د سمودي راسي په افغاني فشار کم ساتلې ده بلومبرګ واي د غوجلا چې د افغانستان مرکزی بانک اوس د کاروبار لپاره د بانکونو نه د میاشتې تر سلويختو زره پوری ډالرو استل اجازه ورکړيده د افغاني لوړه بیوه تر سو پاتی شي دابا وکټلیشي زکه چې د نړيوال بانک د معلوماتو لمخي هيواد بلوړکچا د बेरोजगारي سره مخ دی او نږدې 2 برخه نفوس د اړینو توکو د ترلاسه کولو لپاره لاس او پخې وهي شیناز نفیس امریکا غاګ واشنګټن